تاسو خو زمونږ مشران یې په کار دار چې تاسو یو ښه خبره کوله په خپلو کې را لګېدلې یار جنگ جګړې جنگ جګړې دې دې نه څه جوړېږي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. همید ساتم ملګرو چې روغ جوړ بئ د عزت بجامه بئ ملګرو. تاسو ته دا دواړه سیټ د سوران ښکاري الف خان ورسز جان حبیب د دوی په خپل منځ کې یو لپړه را روانه ده مړه د پخوانه یو جګړه را روانه ده. زه به داسې خبره وکم ٹھیک ده نه پوله پټې دي نه د چانه څه اغستې دي نه په چا باندې څه پوری دي خو بس یو بل ته سوځي یو بل ته کنزل ویناګانې کوي. یار زمونږ د پښتو دې ته پاتې شو یار زمونږ د پښتو دا خلک داسې سپک شو یار په خپل منځ کې را لګېدلې یار د یو بل سپورټ کې. زه ملګرو دا یو خبره درته کوم کنه الف خان چې کوم دی مخکې تللی و دیر ته یو ویډیو کړی وه نو الا جان حبیب چې کوم دی بیا ټول دیر ټارګیټ کړی دي. نو ته د یو کس په وجه باندې ته بیا یو ټول زی ټارګیټ کې چې ته ټولو ته کنځل وکې ټولو ته خبرې اترې وکې نو یار د دیسو خبرو څه مطلب یار. زه خو نه پوهېږم چې دوی به کله پوهېږي. زه خو یو د کشر په حیثیت باندې یو ښه خبره درته کوم. نن سبا کو وګورې کنه هر یو کس ته بل کس پسې خبرې کوي. تاسو وګورئ دا سوشل میډیا ډکه ده دی به راپاسي د ده پسې به خبرې کوي دا یو به راپاسي د ده پسې به خبرې کوي. ما دا ویډیو جوړولو مطلب هم دا دی چې د دې دواړو چې کوم دی دا معاملې نه ختمیږي. مونږ ګورو خو چې سوشل میډیا کولو د دې دواړو به دا معاملې دا به تر کومې پورې یار زمونږ تاسو د ینګ هلکانو ته څه میسج ورکوئ. تاسو دوی ته څه ښایې سینیئر کسان یې کنه تاسو دوی ته څه ښایې دا راته ووایئ. زه خو نه پوهېږم چې تر کومې پورې به دا مسلې خو الله دې وکړي چې زمونږ دا مسلې ټیک شي.